استاذ استاذ سودي کو په هدي واده کې لري دي کې نو له دوله دې کوارر دینو دی وزره تاسو وکاسان دي نو ها پیدا کا کار پبلک ته ویلي دي خو دې خو سمون سره محمد ملګری دا غم واده دي ها سره لګیو په حل ها دوه دونه دي کلی دوه دونه دي بلکې درې دي یو خو دې کنه ستار غن ها نو جی دوه درې ودونه دي په مالک نو موږ احتیاط سره راګي صحیح دي Obrigado.